د تنظیم کی پودو او دایو خو ډیر مشاله مې کوم چې مشره ده له هم یې سفر په شکریا دی او اچھا سي ته مارا ان شاء الله نمبر او په دې انتهایی چې کوم نظر دې زم ګرانو پتون کو څنګه چې تاسو ته معلومات کیږي چې د اتمان خیل قومي اتحاد پر اول پنډي اسلام آباد کې د جمعې پورز باندې یو غونډه وشوله، تنظیم وجود ترالی، کابینه جوړه شوله، په هغې کې د سو پنجاب صدر هم وټاکلی شو، د هغې نوره کابینه به هم ټاکلی کیږي وخت په وخت باندې. نو د راول پنډۍ چې کوم کابینه ده، د هغې عهدهداران صدران او د پنجاب صدر حاجي ظهر ولی خان صاحب او د راول پنډۍ او د اسلام آباد صدر زامین خان او دغسې چې کوم دی نائب صدر چې کوم دی منګول حاجي صاحب هغوی رالل، او دلته چې کوم دی ذیلي شاخونه د هغې چې کوم دی وړې کابینې چې کوم دی د هغې ټاکنه شروع کړله. دا ټیم کې مونږ د خپل یو ورور عزیز د تحصیل انبار اوسیدونکی د حاجي انور صاحب پاچا صاحب په دیره کې چې کوم دی مونږ موجود استو، نو د هغه زوی چې کوم دی د عارف الله د انبار د سیمې چې کوم دی هغه د دې علاقې د ترنول د اتمان خیل ورونو بایگانو جنرل سیکرټری منتخب شد دغه تنظیم. اول خو ته زه د خپل طرف نه او د خپل مرکزی تنظیم نه طرف نه دوی ته مبارکباد وایم او پوښتنه دې دا کوم اول چې دلته څومره اتمان خیل ورونو بایگان آباد دي، او دویمه چې تاسو منی مطلب د پینډۍ کابینې اتحاد دغه وکه اعتماد وکه جنرل سیکرټری منتخب کړی، تاسو به کوم خدمات کوي او دلته څه مسلې اتمان خیل ورونو ته شته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نمخ کې خو زستاسو مننه چې تاسو د تنظیم له دومره کوریج ورکوي، او دا غینه بعد د زر ولی خان بای او زامین بای دا ډیر ښه قدم دی چې د اتمان خیل د تنظیم قومي اتحاد یو بنیاد کې خود، او دا یو ښه قدم دی چې په دې کې به زمونږ مانخیل چې څومره مسائل دي د هغې د حل کولو کوشش به کوو. او دویمه خبره دا ده چې ډیره مننه چې په ما باندې اعتماد وکړو، او زه د ترنول جنرل سیکرټری منتخب کوم. په ترنول کې چې زمونږ څومره د انبار اتمانخیل برادری څومره مسئلے مسائل دي، مونږ به بھرپور کوشش کوو چې د هغې حل راوباسو او مخکې ته دا دغه ورسو پیغام. مننه، شکریہ. منگول حاجی صاحب ناست نائب صدر دے د اسلام آباد د راول پنډۍ، دا غوینه پښتنه دا کومه چې مطلب دلته استاسو منډې ترلی شروع دی، محنت هم شروع دی، مطلب روان خپل کارونه پرې خو دی. اول خو زه تاسو چې کوم د اخراج تقسیم پیش کومه، او دویمه خبره دا چې مطلب دا کوششونه به چې کوم د استاسو دغه سي جاری وي، او مطلب څه پیغام لري؟ منخیم کله چې پہلا میټینګ وو نو شریف پارک کې په اورد ما کاروباري مصروفیاتو، او په دا ورځ ز په میټینګ کې موجود نوم، نو زه په دې میټینګ باندې ډیر خوشحاله یم. دا کم چې مشران دي، دا کم اداران دي، زه په دې ډیر خوشحاله یم. ان شاء الله موږ به دا مخکې ته بوزو، دا به کامیاب وو. انور صاحب حاجی صاحب چې کوم دی ناست دی، ماشاء الله الله رب العالمین دې دوی په عمر او په مال جان کې برکت واچي، او موږ ته دلته توقع لرو چې دا به د خپل قوم د علاقې د غم خادی کی، او مطلب د دوی په مسایلو کې چې کوم دی د حل لپاره ښه کردار ولوبي. حاجی صاحب تاسو له دغه تنظیم پاړه چې کوم منتخب کړی شو، مطلب د پنجاب صدر حاجی ظهر ولی خان صاحب دلته د راول پنډۍ کابینه وټاکلی شوله، او مطلب کوم کوششونه دی ورونو بایگان شروع په کوم نظر ته ګوري به حیثیت تاسو یو مشر؟ رجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلا ہم یہ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارا علاقے کے لوگ ہمارا بھائی ہے. ہم دلی اور خوشگوار دل کے ساتھ انشاءاللہ ہم پہلے بھی خدمت انجام دیے، لیکن ہم بھرپور دیے گا ابھی، کیونکہ یہ چھپا ہوا لوگ تھا، کوئی اپنا کام میں مصروف تھا، ابھی وہ جاگر ہو گیا. انشاءاللہ ہمارا تنظیم آگے جائے گا، اور ہمارا بھرپور کوشش ہے کہ انشاءاللہ ہر قوم ہر علاقے کے لوگوں نے اپنا ایک تنظیم اور ایک مشن بنایا، تو ہم بھی ان کے ساتھ چل کے رہے گا انشاءاللہ. ان سے اچھا تنظیم اور اچھا سسٹم ہمارا انشاءاللہ بھرپور طریقے کے ساتھ چلے گا. دی بے انتہائی چې کم دے زړی زیات خوشحال ما چې دوی کم کوشش کرنے ولی د دلته چې کم صدر دی د راول پنډۍ د اسلام آباد زامین خان، او داغه سره نور کم کابینه دا لکه منګول جی صاحب نائب صدر دی، او د پنجاب صدر حاجی ظهر ولی خان صاحب چې کم درد او کم مینه دوی د قوم سره د پاره دا، نو انشاءاللہ لری نه چې مطلب دا قوم
او د زمنګ او دلته چې کم دی خلکو ته مسلې دي ان شاء الله چې دا به ډیر په مخ پر مرمختګ باندې لاړ شي او دا به مطلب زمنګ په دې بچو کې به مطلب لولي افسران او ډاکټران پیدا شي هغه خپل خړه خاور آباد کی نو دوی ته زه اخراج تقسیم پیش کوم او دغه چې کم دی ټول ورو ته خاص کوم شروع دې تنظیم سره بھرپور چې کم دی حمایتو کې عمر